Assalamu alaikum. Welcome to KPK Beauty Channel. KPK Beauty Channel ke dar kalai patun ko yozale bya. KPK Beauty Channel nazir yuto se khidmat ke. Misla khan na mansa shabe ay nazar ali. Nazar vlog age ID da. Nazar ali no mada ma she. اویز ویش بده اللہ تعالیٰ دے اردنی کمال صالح حسطر کی اور روڑ سے ہاتھ سارا رغلیو مجھ پکی حزیری ولگا مقالک پکی رغلے اور مجھے تو ستا پکی یو کلپ ریکارڈنگ شیئر امید لرو چی ویڈیو کو مخواشش دوم امرز ما بخی غلا گیا ده په خدمت السلام علیکم وی وړی کې کار ټولو ته خبر ده ټولو ته خبر ده امین چې خبر شه کوم چې خبر اوسه نه نه او سره پر هغه چې ته تو غوې د خدمت خلق ولدي السلام علیکم ډیر ډیر مننه مسلمانانو منځ ته د موم منځ ته بلکې دی چې کی په ژوند ده مات خدای دې نه کمال اثر کی خدای دې تاسو ته لو خوشی وروړي امين ډیر ډیر مننه ته دی لو دا السلام علیکم ډیر مننه ته چې دغه د پټین ډیرو په راغله خپل تیم دی بوسي خیر الگ تو سو روٹے الگ سے الگ ہے ادھر ڈاٹو رے خبر امبر عقیدہ اوستے صحیح کو رکو بس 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 بکایا ماتنگ السلام علیکم ویرا کی گاد خانور خاتمہ ویلے جو نا تھا پری چی روٹے ہو ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es lo que se llama?
تبلیغ تا خو نسی سوکا غا فضل تبلیغ تا خو درې ورځې تا سوک نسی سمولا سی هغه یې زنده سمانو سنگی جوڑی بابوڑی تو فوجا پسی اوکھری چازما روشن دری پینڈ سپوز پسینا پائیں سنگی کھیڑی بری نہیں ہوئی مون बड़ी बात है आछी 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 रवळ रवळ कसे रवळ उभे हाल जातो सखी आ जानत बेटा سر ایسی ہے جی شیرین نشتا Thank you.
ویلے بے بو وزیر دسی ہے چھ دونہ دے لوڑ خازا دا بستا بو صحیح دا وزیر دا دے یہ چھ مو مار والا نن نہ پاس بودا سا کیمرا کے نہ چھ پم بے بو گیلے نہ کہے او دائم بگیرو سوچے تب گرو ہاں جی دگا دے خیر سر حقیقے پروگرام روان شو دو کی خدمات والا نوستی دو کی خدمات والا دے خاکاتون کو اجازت دینا کرو تر بلی ویڈیو پورے خاموشا اللہ پامون السلام علیکم